دبليو يوغا بول ايه هم افغان راكبان يقول قول ايه السلام علیکم امید لرم چټول یاران دوستان بخې روغ او جوړی شارټس تاسو وکړ ته پته بدر تلګی دلی چې پروګرام د سشی را جوړ دی د خندا او د مزون ډک پروګرام او د عیسی خان سپیشل برند نن لانچ کیږي په پیښور کې می اینڈ ماین نو ان شاء الله تعالی چې مونږ ور روان یو دا ټیم او تاسو ته بخایو مونږ له عیسی خان دا کریمونه راکئی لگ نور بم خستا کی گرو رو نین نباده نئی اوزا کریم هم دا کورشو رو را بس بس بلکل پودر موڈر کریم دا هم دا کورشو ایسا خان دی اللہ نور هم کامیاب لری او انشاءاللہ ور روانیو بس جو خیو نشتر حال سر وردن نکی گو پی مونگ سر وسای ما ها مخسوق تي جزا هم ادمه او تسوكي ز استا غرتي سلامونا سلامونا سلام عليكم جي سلام عليكم اگر امانه پټم راغلو پټم راغلو مهرباني کوم جن راغلی قربان یا دا خبره دیرنه دا خبره دیرنه خبره او زخر اوسلان دی اترک سره تیرانه را لیک نه یاره تیرانه خپل شو راغلی یو سلام علیکم جی ستړي مو سلام جی شکر قربان یا بس ستاسو لیدل ته ګرانو زګم څنګه وخت را تور دی ځان دې سجو کړی دی بس کی نه ثانک یو په خیر چوټ مړه دې شه یاري ګم دنه ګوره تا نه ښه دې مو ادري دې کنه موجود دي دلته ولې موږ موجود یو
بجلی لاڑا نشتر حال کی قربان دا ٹائم بجلی تلے دا مونگا انتظار کو او دی دی ٹائم کنے مونگا چکم پٹ کرا کروڑے اکم کو گورا منی بجلی تلے دا تا تا والے ٹائم کرے دا دا تے دا تے تو کو تا دا کڑی نو زما فن نمبر نو اس کان دا دی میر دا وتا جو پر اپنا کان تو کدا ما واسطے دا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم طول عمر غلي من مانا دي اگے تا ویلکم وایم خوشاله اوسه چې زما په یو میسج از یو کال باندې تاسو موږ ځان دا ور رسولو دا پروگرام چې کوم دی زمونږ د میان ماین دی ډېر ښه په تاسو کې چې میان ماین څه شي میان ماین زمونږ یو کمپنی دا کاسمیټکس کمپنی دا نو پتی کې وو کاسمیټکس هر پروډکټ موجودی بالحال مونږ پکې دی کې راويستې دي کریم فیس واش دا مې پکې راويستې دي او کریم فیس واش الریډي مارکیټ کې نورم موجود دي دا هغه سم اورم باکې دا کوم د می اینډ ماین کریم دی مونږه د سم اورا اخلو باکې دا چې چا به ست نقصان ورکړل هغه مونږه سم اورا اخلو ان شاء الله تاسو هغه سره استعمال کړئ نو بیا بیا استعمال وایي ډیر مهرباني خوشاله اوسئ ستیج لراسه حاجیو راجا کنا قسم دې دا دوه چې راغلي حال کې را سره موجه دې څنګه لته دی الحمدلله په حال خو حسابای تا مننه کوم چې مونږه وایټ ته زما پورا ټیم اوکے بوای زمي نور مرګري سوشل میډیا والا ډیر ډیر مننه کوم حسابای تا اور زندہ باد ہو یہ سب آپ کو سننے کے لیے آئے ہیں میں زیادہ ٹائم نہیں لوں گا تو تین اشعار پڑھوں گا جو میرے سب سے زیادہ وائرل ہے اور پہلے تو میں آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں جو مجھے اسٹیج پہ بلائے عزت دیے باقی میرے ہاتھ پاؤں کام پڑے کیونکہ پہلی دفعہ اسٹیج پہ کھڑا ہوں میرا سب سے وائرل شعر کیا تھا یہ شعر انڈیا کے ایک شاعر کا ہے میرا اپنے شعر نہیں لیکن آواز اپنی ہے وہ میں آپ سب کو سناؤں گا کہ یہ الگ بات ہے کہ خاموش کھڑے رہتے ہیں پھر جو بڑے ہیں وہ بڑے ہی رہتے ہیں اور ایسے درویشوں سے ملتا ہے شجرا ہمارا جن کے جوتوں میں کئی تاج پڑے رہتے ہیں یو بل بلا پختوں کی درد ہوئے ہوں یہ دا احترام سڑے ہوں خطا تا عام سڑے ہوں دا پیمان ہو آیا زد الزام سڑے ہوں پختوں والا وہی دا احترام سڑے ہوں خطا تا عام سڑے ہوں د په ایمان وایا زده الزام سره یو دا منیر منیر رور شیر دی وای زړه دا د مینې خاپېری به در نه وباسم دا کې مستی شوې دا مستی به در نه وباسم او زما غربت پسې خندا مکړه وخت به راشي د خان بچیا دا خانی به در نه وباسم اگر چې کوم ملګری په دې زړه سوري دي که نه تېره پارې او دوه لینونه دې وایي برباد کرنا تھا تو کسی اور طریقے سے کرتے کیوں زندگی میں زندگی بن کر زندگی سے زندگی چھین لی تو کی اجی سوک مینا گئی کا نا اور ابل اشنے اور سر مینا نہ گئی وہی تپا ما گران زبتا گران نیم تمی ارمان زدی ارمان نیم او کبا می یو سحت تزڑن اوزے پا یو مذہب پا مسلمان نیم اور اگر محبت ریپلائی نہ دے تو بے وفا اور تم جو اذان سن کر نماز نہ پڑھو تو بس اتنا کافی تھا اوکے اللہ حافظ بھائی مزدہ بھائی مچھے نا
لگا دا ملګری مړه دې تم دې زیات هر کله ویل اوس نور دوپړ کوي هم ګورې سوشل میډیا باندې خوایې ځوړې خپل پیسې نه زنه در کوم چې دا سود دې میډیا ها څنګه چې څنګه ځوړې څه کوي دا ټول دا روان دي وخت سره په وخت کې پروګرام نه اوږه سوز دې ورګې نه نو ورګا دا نو دا وخت کبیر لالا هم رو رسیدو نشتر حال تا ویلکم در تکو کبیر لالا او ریسنٹلی موږ تیرا ته تلی ډیر جات انجوای موږ ډیر او زم چې تاسو هم یو ویزټ وکای صحیح ضرور ان شاء الله ان شاء الله او می ان ماین تاسو راغلی پروډکټ څنګه درته لګیدو عیسا خان بھائی لا مبارکباد ور کو می ان مای د دیا و سره دی برانډ لانچ کړای دی دیکھ ڈیر شاہی پروڈکٹ تھی کزی اس نامیا خستل شروع کم نو بالکل مشکل بویرا تھا نو پدے ولاگ کے بھائی سم تو جوڑا کے لگو تو خائی چدا انمائی دیس شاہی او ز خوشالے گم چ زمن پاکستانی پختانہ ورونا کاروبار شروع کئی یا افغانی ورونا او ملک وطن تا ترقی او دا حلال رزق دا کاروبار یو ذریعہ جوڑی گی نو دا خوشائن دا ڈیر ڈیر مانا نا کبیر لالا تا سو زی جوڑے او کمنڈا کے ہم لگ میڈیکل ٹیسٹ نور کو 140 مارکس رالا پرائیویٹ کے دو مینہ کو میڈیا سرکاری نہ کہو بس ریپیٹ ہوں بل سال تے انشاءاللہ انشاءاللہ صحیح دا انشاءاللہ اللہ دے خوشحال ساتھ او خلق دی دیر زیاد خو خی
ماشاءالله 1 مليون فالوور کمپلیټ شو ټیک ټاک باندې جی 1.1 دی اوس 1.1 تور اسې ګورا اس چې مونږ صرف 1 یاد کړ تور سره 1.1 هم یاد کړ الله دې نورم زیات کی نورم زیات کی موږ دوه سره ځان دې دوه په ټول ته دی سلامونه جی څنګه یې جوړی کړه بس دغه سلام و چې دا د کورنۍ ته ستې واره دا ورسره اه چې تاسو موږ سره مرګ لري راشه چې څه پیډه واره مرګ لري راشه دا راکړشه دا راکړشه دا ویډیو وګوره هم خپل بلاګ باندې ټول ګوره داري بالکل داري جی داري امات بھائی ڈاکٹر ڈیر وقت نہ پالو کو مدی ڈیلی زما سر شروع کڑے ہوں بالکل بالکل ڈاگنگ زمارے دم مقابلہ ہو بس او دم مقابلہ گٹ نہ رہا نا درا نہ سو کیم کراس کو نا نا ٹائم پر ڈاگنگ کی گٹا پہلے نہیں بڑی ماشاء اللہ لڑے کلا مست شو ماشاء اللہ منگم بولو ٹائم کی منگا بجلے کا سٹرکچر درا منگا ڈیلی بن کو اور ایک میز بھائی سم کارو ماشاء اللہ ماشاء اللہ اور بیرا بیرا منانا درا تو واپس پتہ کما سر بھی سارے کہ انہوں نے کو درتا ہے میں پکلا کر بس گور انشاءاللہ یہ صحیح انشاء ڈسکرپشن کے وجہ من چینل لنک نہیں ہے ہلو کہ واچ ہوئی تو سب میں نے ویڈیو ڈال رہا ہے بے روزگار میں تو نار چھو ہاں ہاں لگا رہا چلو تم نے کہا لگا کہ خبر ہے تو اچھا تو تم نے بولے خبر ہے تو اوئے قران السلام علیکم کان میاوار سنگے تو نہیں خری بس ډیر خوند یو کوله مینا راغله دا موږ هم شي وړو وړو بلاګ جوړو خو رې مګور بنو مې چینل نه بس هغه تم راشه راشه کرشه راشه کرشه ایڈورټایزمنٹ کوي دلته تر واده یې دلته ایڈورټایزمنٹ صحیح ویډیو ده خو ښه ښکار ماشاء الله ماشاء الله ماشاء الله ټول حال مال هي مرګ لري لا شه بیروزګار وایسته نه ویډیو راغله دا او ګوره او چینل وسه سبسکرایب ټیک ټاک ها توڅور دلته هم لټونه مړه کا غیر ټین نه شر حال ولم بس لټونه سم مړه کو چې زر زر دي جنو ځي ساده ما دي خیر یا ساده ګل څه شو ساده ګل خو ساده ګل څه شو ساده ګل مون خرڅ کو پسو دي خرڅ کو په خبر کې دي خرڅ کو پسو مون کلی کو چانا غشت په خبر کې بغړې رخي پیسې یو ساده ګل وره ها خرڅ هم کو دا خبرې دی سر داړو سره پکچر ها زمات کریم کریم ها کوم ولا حالات ګډوډ دي یار دره یو کریم سپیشل استخان دم چې دل راکای هغه دل راو واستو سپیشل زوب دې یار یار بس اخیری ټیم دتا زو کوم سره به ساری کې مان نن را سره شپو کې ته مال یار زوب هم دنه نه ده دنه نه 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 زوب دې به خبر ما زه وو انشاء الله به تیرې کې دې سټار به تورو کا ورو نو سپین نو سکر کې کنه هاي لکه چې مولای په مان مانې دوه کې کنه مانس کې تار کول غیر کې صحیح شوه به
ټچ کې الله خدای لمتا وایي مراد یو پوری شکل نور سکو راځي ګورې ودونه ګورې بابای پټو را روان دي واغه ولاګونه را روان دي روره چې می ان ماین بم رستو پاتې شي ډیر پوښ خبره ډیر پوښ خبره زه نه خبرو کوم دی مان درې ورځې مخکې کریم او پیسا شوړو وایز لګ پروګرام د ځان خسته کوم رزلټ تاسو مخه خبره زنده باد د خیر سره مونږ زو الله تعالی دې ډیر کامیاب کا او ډیر خوشحالي بو بلاګ انټرو کې مې ویلې چې اواز یې عیسا خان ګوره می ان ماین هم راغو زنده باد اور کپڑے کچانی گنڈی لے کپڑے او گنڈی کو چرتا پتہ لگی ماشاءاللہ ڈیر سے زبردست لگی ماشاءاللہ ماشاءاللہ اس خان اجازت تھی بس اللہ دے عزت کو سمون دے خوشحال ہو سی او دیا کو سا کوسا پوری کوسا کوسا نیما انشاءاللہ انشاءاللہ دا ویڈیو بخل کو کتلی وی ٹولا اس خان لاس پر تس پیغام ور کچ لاس کے دا پیغام ور کول غوڑا ما شکوم کسانو دا مخ باندې دانی مخ تور تور وی کرن زمون می اند مائنڈ استعمال کی انشاءاللہ مخ بتکس بنیا انشاءاللہ او دا تچ سی اخر بلاڈ شپتا گڑے پگڑے مو ہے چ زما میرا غم ایک جیسا سنم ہم دونوں کی ہے